دا کتون کو تاسو وینئ دا وزرانه ده او دې د خودکشي کوشش کو په صدریاب کې په دې لګي چې سم مسله او تر پیښه وا ا دې پوره سره ونه کړی دا د صدریاب پول دی او دلته کې خلک راجمع شوي دي تاسو ګورئ د دې ځنه دې ځانه ټوپ کړی او په دې لګي چې سم مسله او دا یا کورنۍ مسله وا دا به اوس د پولیس نه تاسو کو دا صدریاب سین دی کم چې په پیښور نه چرته دی چارسدا روډ باندې دی او هغه ځای کې د کښته ولا جکم لاندې ولړ دی دیرونی ولا دا د صدریاب چې کوم چوکې دی هغه پولیس را وستله اوسې انټروګیشن به کوي زه دا غلطه ولاړم په موبایل ما خبرې کولې ما کې دی ما پسې راغلم نوم څه دی زمانوم بادشاہ زاده دی خو دې ځوان چې کوم تور وکړه نو آفرین دي شي او پداسې د غري شي خلک وي د کی پی کی پولیس زم زړه خپل زړه ته لوګي کم ځکه چې دا زین الله د زین الله سه چې دا خوره پاک بچ کړو د بچ کړو ځکه چې دا ټول نو مخ کې دوی د زب ولاړو مو دره منډ کړو سره د یار سه او بو ته ورټوب کړو ٹھیک دی ادا کپلې لم دي کتون کو تاسو کتی شي ادا جان سره ولاړ کبانو چې کم صدر دی دکاندارو هغه سره ولاړ غم ډان سوي دی په دې میاش کې دا درې وکوي شي او زمنګ د سردریاب پولیس او د کیشتور ریورانو الحمدلله دا خلکو جان ته تاوان ورسره لغې ژوندینی ولې دی خپل ورسو ته پواله کړی دی خو کم اس کم د چارسدی پولیس د کی پی کی پولیس او بیا د چارسدی پولیس دا د پهره د ویاړ خبره زمنګ د پاره او دا زین الله استاد چې کوم قرباني هو سوکړه نو بالکل دا د ستاینې وړ دی دا د چې کوم کردار او کدي ملګری وخی او دا زنانه ستاسو دا وایي دا بلم دا بوتان وګو به سي ما خیال دی مو بوت ورغلی ورور مې تم ورغلی وو بوتا بالکل جی ورول ورغلو ستانوم سره زمانوم جی فهیم جان نوم دی او فهیم جان جوم لیدل ورغرم والا بالکل جی ته ورو دنګل زمو والدار واپس مخه سره او اغم واپس ورو دنګل او دا زنانه مونږ دی روچا تک گشتو والم را سره مدد وکو او بداوی پتاول مروچا تک جی ها اسی داس وقوات چکم کی دل تک نه صدر یاب باندې دی پشا سو جی کی اس پتن لگی دوست پوس کول غوړی لا مور معلومات حاصل نه دي نه مخ کی داس وقوی شي وی بالکل شي وی غلاس معلومات ته دی وخت مونږ ترا خاص لاس نه جی دا شي وی اس پتن لگی تا پوس پکونو بیا پجی دا سو جوهات کی دی شو سو جی کی دی جان اکثر داسې وقوي چې کیږي استاد په خیال دی په شاسو وجوهات کیږي زمانه ډېر سره دا هیڅ نشته دا ډیپریشن دی د کور پریشانې دی زیات تر مسلې چې راځي نو د خاوندانو دا ډېر راځي د خاوندانو دا ډېر راځي خو الحمدلله الحمدلله که سردریا پولیس د تیاد کم نو دا هم لامبوزن دی او که کشتو والے تیاد کم نو هم الله خندغه اوس پتا سو قانوني کاروي سه سکا وی لګه وای چې لګه دینه مت پښو او د دینه معلومات کو وجوهات معلومات کو بیا به ان شاء الله خپل ورسان را وړ او به ته ویل کو چې څه خبره تر مون پښته کنا سو ما گیم کولو او خلکو چغه کړه د پول نه خلکو چغه کې چې یلا کس ډوب شو کس ډوب شو ا پولیس والا مو بو تر ټوکړي هغه سره وردیا چولے وسرا وردیا ٹو بو ترا ٹوکڑے بس ماں کا میسو بے سما ور کو بل چانس کے تلے ہو دا ڈوبا شے ہوا بس دا ڈیرے کو پیو خوڑے دے ڈیرے کو پیو خوڑے بس یو پیسے پختیر اخکار شو بس پختو نہ ملاس وروا چو بس چیزا کے نا سم لانچ والا را گئے ماں پر لانچ پاندے لاس کی خود بس غاڑے ترا لو غاڑے نہ روچا دا شو منگا ماں پچی سین تا ور ٹوک مال لامبو راضی شکر دے بیا میں مروخ کلے شو ډیر ټریم کړی دی مونږ ریسکیو والا سره دا کړی او زنانه ژوند هم بچ ډیر دا سي ډیر خلک سین ترا ټوکړي مونږ یې بچو دی دغه زنانه چې کم دی هغه د وبونه روخ کله خودکشي کوله پته نه لګي چې وجوهات سودا خبرسته پته لګي صدریاب دی دا غونډ ایریا تاسو وینئ او دا اکثر دغه شان پیخه را مخ دی کیږي نو دا تاسو لمنګ اپډیټ سرکول شي را پهلار باندې مونږ تیرېدو چې دا واقعي سنگ